السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه یم ریحان د ټیکنیکل ریحان چینل څخه. ګرانو ملګرو، ماته بیخي زیات میسیجونه راتلل د دې په اړه ډېر مشکل و چې دوی کسان وایي چې مونږ سوپر لایکونه بیخي زیات اخیستي دي او مونږ بیخي زیات ویوز اخیستي دي. نو مونږ ته دغه ځای کې دغه ډالر چې کوم نشان دی داسې مونږ ته خپله سرمایه ښایي چې دا تاسو دومره سرمایه لرئ. نو مونږ ته تر اوسه پورې سرمایه ولې نه راځي؟ لکه مونږ سوپر لایکونه هم اخیستي دي. تاسو کتلی شئ چې دغه د دې کس څومره سوپر لایکونه اخیستي دي. تاسو اوس وګورئ، زه یې درته وښیم. نو دې کس وګورئ، هر یوه هغه ته یعنې پوسټ ته یې سوپر لایکونه اخیستي دي. چینل یې هم پر کسانو مونیټایز کړی دی. نو تاسو کتلی شئ دې پوسټ هم یو سوپر لایک شته او دې پوسټ هم یو سوپر لایک شته، دې پوسټ هم یو سوپر لایک شته. نو دا کس پوښتنه کوي چې زما ته هر یو پوسټ لایک شتون لري، نو ویوز بیخي زیات په یوه نیمه ویډیو یعنې ایمیج باندې زیات راغلی، نو زما سرمایه ولې نه راته ښایي؟ یعنې ولې مې زما سرمایه ولې نه جمع کېږي؟ نو دا څه مشکل لري؟ نو دې کس دا وګورئ، دا کې هم یو سوپر لایک یې اخیستی دی، همداسې دې کس داسې پوسټ هم یو سوپر لایک اخیستی دی. نو اوس دلته پوښتنه پیدا کېږي، صحیح ده ملګرو، کله چې تاسو سیټینګ ته راغلی دغه کومه تاسو ته هغه ښایي کومه سرمایه ښایي پر همدغه ځای کې، صحیح ده ملګرو، دغه ته تاسو کله راغلی نو دغه سرمایه دلته صفر ده. نو دغه ولې صفر ده؟ نو ملګرو دغه علت لري، صحیح ده ملګرو. کوم علت لري؟ تاسو دلته تاسو راشئ، زه درته اوس وښیم. یا ملګرو، تاسو که چېرې دې ځای ته راشئ، ویوز کې هم 0.2 ډالر هم ورسره دي. نو پر همدغه ځای کې دوی وایي چې مونږ باینانس یا پیپال ته څنګه ولیږو، نو یعنې راسره جمع کېږي نه. نو ملګرو دې لپاره تاسو نو دلته موږ ته ملګري لیکلي دي 2025 د اپریل میاشت دی، صحیح ده ملګرو. دې اکاونټ ته میاشت بعد درته اپډیټ راځي، یعنې ته دا عواید چې بیخي زیات تو د زراو څخه هم دغه ډالر زیات کړې اندازې کې در سره جمع شي، خو چې میاشت پوره نشي ته یې نشي ورڅخه اپډیټ کولی، یعنې ته یې ورڅخه نشي لیږلی، یعنې تاسو سره بیخي زیات ډالر وي، خو میاشت به پوره کېږي بیا به تا ته څنګه کېږي ډالر ورڅخه ویډرا کولی شي، صحیح ده ملګرو. نو میاشت چې کله پوره شي نو دلته تاسو ته ښایي چې تاسو یعنې سوپر لایک لر څومره ډالر جمع کړي دي، پر همدغه ځای کې ټول درته ښایي. بونس لر مو څومره جمع کړي دي او ټوټل در سره څومره دی، ټوټل درته پر همدغه ځای کې بیا ښایي. کله چې تاسو دغه ویډرا کوئ، یعنې دغه سوپر لایکونه باید تر 50 زیات وي، لکه دا ځای کې تاسو ته لیکلي دي تر 50 ډالر باید زیات دلته در سره جمع شوي وي، تاسو بیا ویډرا کولی شئ. هغه بیا تاسو څنګه ویډرا کوئ؟ یعنې موږ ته لکه کس وایي چې موږ سوپر لایکونه زیات اخیستي، نو دې ځای ته ولې نه جمع کېږي؟ پوښتنه همدغه ده، ځکه نه جمع کېږي دغه میاشت نه ده پوره شوې، یعنې موږ خو په اپریل میاشت کې اکاونټ جوړ کړی دی، که تېره میاشت کې موږ جوړ کړی وای د اپریل نه مخکې میاشت کې، نو هغه اپډیټ به راته راغلی وای، دلته موږ سره سر جمع شوی وای، ډالر سره جمع شوی کوم چې موږ ګټلی وي. نو اوسه پورې موږ ډالر بیخي زیات ګټل دي، لکه سوپر لایکونه بیخي زیات اخیستي دي، د ویوز له لارې 0.2 ډالر راسره جمع شوي دي. هغه موږ ته دې ځای ته کله راځي؟ کله چې د اپریل میاشت پوره شي، اپریل نن 28 دی، یعنې 2 ورځې بعد به موږ ته دغه ځای کې ډالر وښیي. د اپریل نه وروسته میاشت، هغه میاشت بیا موږ ته دغه ځای کې اپډیټ دومره نه راځي، یعنې کوم ډالر چې موږ په تېره میاشت کې بیا یعنې راتلونکې میاشت کې ګټو، هغه موږ ته په بله میاشت کې بیا راته ښایي چې تاسو دغه ځای کې د تېرې میاشتې دومره عواید ترلاسه کړي دي. نو تاسو بیا دغه ویډرا کوئ څنګه؟ دغه کله تاسو پر دغه قلم نشان باندې کلیک وکړئ، کله قلم نشان باندې کلیک وکړئ، تاسو ته باینانس ښایي، کله د چینج اپشن باندې کلیک وکړئ پیپال درته ښایي. نو که تاسو پیپال لرئ پیپال ورسره کنیکټ کړئ، که تاسو باینانس لرئ باینانس آی ډي به ورسره کنیکټ کړئ. که چېرې تاسو باینانس اکاونټ نه وي جوړ کړی ملګرو، نو ماته پر کمنټس وکړئ، زه به درته واتساپ نمبر درکړم، ماته واتساپ وکړئ، واتساپ کې میسیج وکړئ، زه درته ټوله طریقه ښایم د باینانس، او کیدای شي راتلونکي د باینانس د اکاونټ جوړولو په باره کې درته ویډیو هم راوړم. نو تاسو باینانس څنګه جوړئ، څنګه به سره کنیکټ کوئ، ټوله طریقه زه بیا درته ښایم. نو دلته به تاسو خپل نومونه یعنې هر څه ولایت نومونه، یعنې دغه زما واتساپ نمبر دی، نو تاسو دغه واتساپ نمبر ته میسیج وکړئ، زه درته باینانس جوړوم چې په دا ډول باینانس جوړ کړه. نو دا ټول به تاسو بیا ورسره کنیکټ کوئ. کله د ویډرا ماته د دغې میاشتې یعنې د اپریل میاشتې اپډیټ راغی، نو ماته چې کوم ډالر جمع شول هغې په اړه زه بیا درته ویډیو جوړوم چې ورڅخه دا ډول یې ویډرا کړئ، خو تر 50 ډالرو باید زیات وي، 50 ډالر کم ورڅخه نشئ ویډرا کولی. صحیح ده ملګرو، د اپریل میاشت کله پوره شوه ماته ډالر جمع شوه، په هغې په اړه درته ویډیو جوړوم، تاسو ورڅخه دا ډول ویډرا کولی شئ. نو ملګرو مشکل همدغه حل شول چې ده ویل چې ماته ډالر ولې نه راځي، ما سوپر لایکونه زیات اخیستي دي، ویوز مې نه در اخیستي، نو دې ځای ته سرمایه ولې نه جمع کېږي؟ نو مشکل دا دی چې میاشت کله پوره شي، د میاشتې په اخر کې تا ته دا ځای کې ټول ډالر ښایي چې تاسو دومره ډالر ګټلی دي. صحیح ده ملګرو، پر همدغه ځای باندې کله کلیک وکړئ نو دلته درته عواید ښایي. ښه نو ملګرو، همدغه ویډیو همدغه ورور مشکل و چې دا ډول مشکل لرم. خدای دې وکړي چې دغه ستونزه تاسو هم حل شوي، هغه ورور هم حل شوي. نو ملګرو که ویډیو مو خوښه شوه ویډیو در سره لایک کړئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو مخکې نور ملګرو سره هم شیر کړئ. تر بیا ښې چارې.